د غزل مطلب دا هغه بکله لکاله راوزی، هغه بکله لکاله راوزی، زمونږ مخ په سلیمه راوزی، او مان دی سین کې یو غمی پرې وته، مان دی سین کې یو غمی پرې وته، دا به اوس څنګه او په سر راوزی، او هغه ته وایا حالات خنه دي، هغه ته وایا حالات خنه دي، هغه ته وایا چې نه راوزی، او زخمی کابل راته اواز کړی دی، زخمی کابل راته اواز کړی دی، د پیښوره چې مې زړه راوزی، زخمی کابل راته اواز کړی دی، د پیښوره چې مې زړه راوزی، او سړی بس ورسره ناست کوي، سړی بس ورسره ناست کوي، چې د سړی د کاڼي زړه راوزی، سړی بس ورسره ناست کوي، چې د سړی د کاڼي زړه راوزی، او روزګار پسې چې پښتونخوا نه وزي، روزګار پسې چې پښتونخوا نه وزي، په کراچۍ کې پښتانه راوزی، روزګار پسې چې پښتونخوا نه وزي، په کراچۍ کې پښتانه راوزی، او حیاتا ټول خار سره دا یره ده، حیاتا ټول خار سره دا یره ده، جنگ را روان دی، جنگ لغر راوزی، او هغه بکله لکاله راوزی، زمونږ مخ په سلیمه راوزی.